شتمنۍ د ازادېدو غوښتنه د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د هیواد پر بانکي سیستم د خنډونو په لرې کېدو ټینګار وکړ او د افغان شتمنۍ د ازادېدو غوښتنه وکړه. پنجشیر کې د نشه یي توکو سوځېدل چارواکي وایي په دغه ولایت کې 240 کیلوګرامه نشه یي توکي وسوځول. کونړ کې ځوانانو ته د حرفوي زده کړو زمینې برابرېدل. د دغه ولایت د کار او ټولنیزو چارو ریاست له لورې 160 تنه بېکاره ځوانانو ته د حرفوي زده کړو زمینه برابره شوې. د نورستان ولایت د سړک جوړونې چارې مسؤلین وایي د دغه ولایت د سړک جوړونې د پروژې د لومړي او دویم لا چارې پیل شوې. محکمې په ضمانت له زندانه د عمران خان او د هغه د میرمنې د خوشي کولو غوښتنه رد کړه.